Bismillahirrahmanirrahim. Quantitative techniques in commerce. BS Commerce to GCMS te margara lower. Chapter is differential calculus, derivative of a function. The lecture ki munga wayo chi de function derivative munga sang find ko ya da age kam basic definition de haga sade. No derivative asal ki change de da age da fara da tool namak ki munga tafakar chi mung functional notation ufejano چې فنکشن مونږه څنګه ډینوټ کوو فنکشن څه ته وایي نو د دې تیر شوي لیکچر کې مونږ د فنکشن باره کې ویلو چې واټ از ا فنکشن نو فنکشن یو ریلیشن دی چې د هغې ډومین د فرست سیټ برابري او فرست الیمنٹ اف د اډر پیر کې د هغې ریپیټیشن نه دا هغه ټیبولر فارم کې ډیفینیشن او چې کوم سټیټمنټ کې ډیفینیشن دی نو مونږ وایو چې ا فنکشن از ا ریلیشن A function is a relation which assign to each and every element of the first set a unique element in the second set. نو هغه څومره چې دا تیر شوي لیکچر کې مونږ ویلي دي فنکشن څه ته وایي نو اوس مونږ د فنکشنل نوټیشن وایو نو فنکشن نوټیشن چې دی هغه مونږ داسې ډینوټ کوو چې y is equal to f of x په دې کې د x چې کوم دی ته مونږ انفوټ ویریبل وایو دا انفوټ ته کوم دا ویلیو چې مونږ دې ته پټ کوو دا غي نو واپس f بیا اپلای کی f یو ایکسپریشن ټایپ کې بیا ډیپند شوی دا په اپلای کی دا غي نه چې کوم آوټپوټ جوړیږي هغه ته مونږ y ویلې نو y زیات تر مونږ یوز کوو دا آوټپوټ ویریبل په ځای باندې او x چې دا انفوټ ته f چې دا نیم اف دی فنکشن دی f په ځای باندې g راتلی شي h راتلی شي i راتلی شي anything راتلی شي نو دا د فنکشن نیم دی دا انفوټ ویریبل شو دا آوټپوټ شو بیا دی آوټپوټ ویریبل ته موږ ډیپندنت ویریبل هم وایو ځکه چې دا ډیپند کوي په x باندې د x ویلیو چینج کیږي نو y به سره چینج کیږي ډیفرنٹ ویلیو به موږ ته بیا واپس راځي او د x ته موږ انډیپندنت ویریبل ویلی شو دا د فنکشنل نوټیشن دی چې y is equal to f of x کله چې په x باندې f اپلای شي نو y ته جوړیږي بیا چې کوم څنګه ډیپند شوی دا هغې نه بیا موږ ته آوټپوټ میلاویږي The nor notation the graphical representation of a function can be represented graphically in several ways لکه دا چې کوم دی وین ډایګرام ورته موږ ویلی شو میپینګ شکل دی نو په دې کې داسې موږ دا ریپرزنټ کولی شو چې دې کې یو سیټ فرست سیټ والو A او دې کې والو B او د ایرو په شکل باندې ایلیمنټ سیده جاین کړو مطلب د A ایمیج B دی دې ته موږ پری ایمیجز وایو دې ته موږ انفوټ ویلیوز هم وایو دا انډیپندنٹ ویلیوز هم دي او دا چې کوم دي دا آوټپوټ ویلیوز دي ډیپندنٹ ویلیوز دي او ایمیجز ورته وایو مطلب B د A ایمیج دی انډر F چې کله F په A اپلای شي نو B به ترې راشي ټیک ده نو یو قسم دا ریپرزنټیشن د دا هم په بوک کې شته دی نه تیر شوی بلکې مونږ کړی دی لیکچرو کې دغه شانتي داسې هم کولی شو چې ګراف د وین ډایګرام په شکل کې دی او ډایرکټ ډاټس په شکل کې دي څه ایلیمنټس دا دي څه ایلیمنټس دا دي او دا دې ته میپ شوی دا ایلیمنټ دې ته میپ شوی دا دې ته میپ شوی دا دې ته میپ شوی دا دې ته میپ شوی مطلب د دې ایمیج دا دی د دې دا دی دا هم دا فنکشن چې کوم دی بل ریپرزنټیشن دی یو زموږ سره دی پلاټ نو په پلاټ کې زموږ سره ایکس واي کوارډینیټ سي دا ایکس دی دا واي دی انفوټ ویلیوز لکه فار ایگزامپل په دې ځای یو ویلیو د 3 نو دې باندې بالکل موږ پرپنډیکولر بر لاړ شو دې ځای باندې کومه ویلیو چې راځي دا ویلیو دلته یو ور دې ته مخامخ نو دا د ایکس ویلیو د پاره د واي دا ویلیو راځي دا چې کله بیا موږ پلاټینګ کوو هغې کې به تاسو وپېژنئ نو دا د فنکشن ریپرزنټیشن دی ګرافیکل اوس موږ راځو ایوریج ریټ اف چینج ته ایوریج ریټ اف چینج مطلب دا دی چې کله په یو ویریبل کې چینج راځي ټیک ده د هغې سره په بل ویریبل کې هم چینج راځي لکه تاسو په ریل لایف کې وګورئ چې څومره ټایم تېرېږي نو ستاسو په هایټ کې چینجز راځي یا څومره ټایم تېرېږي مهنګایي سیوا کېږي یا څومره ټایم تېرېږي آب و هوا بدلېږي ګلوبل وارمنګ کېږي ډېر شي چینجز روان دي په دنیا کې نو دغه چینج چې دا یو ویریبل کې چې کله چینج راځي نو د هغې سره سره په بل ویریبل کې هم چینج راځي Now the definition موږ داسې کوو چې average rate of change it is defined as the total change and the dependent variable divided by the total change and the dependent variable نو دا چې کله په ډیپندنٹ ویریبل کې څومره چینج اکر شي اکارډینګ ټو انډیپندنٹ ویریبل نو ډیوایډډ بای دا ټوټل چینج اینڈ ډیپندنٹ ویریبل ډیوایډ بای انډیپندنٹ ویریبل از کالډ ایوریج ریټ اف چینج چې کله تاسو ټوټل بای ټوټل چینج بای ټوټل چینج ډیوایډ کوئ نو هغه ایوریج ریټ راځي ٹھیک ده څنګه چې په تاسو کلاس 9 10 کې ویلي په فزکس کې چې ایوریج سپیډ نو هغه زموږ سره د ټوټل ډسټنس کوو ډیوایډ بای د ټوټل ټایم نو هغه ایوریج For example, let y is equal to f of x be a function. Then for determining the average rate of change, we will follow the following step.
y is equal to f of x دا فنکشنل نوټیشن موږ ته د دې لپاره پکارو چې دینه مخکینی سلایډ کې موږ وې y is equal to f of x دا یو فنکشن دی چې x پکې انډیپندنت ویریبل دی f فنکشن دی y څه دی ډیپندنت دی y is equal to f of x this is equation number first موږ ګورو چې ایوریج ریټ اف چینج موږ څنګه فایند کوو نو چې کله تاسو په x کې څه انکریمنٹ ایډ کړئ x پلس ډیلټا x مطلب پرس کې x 2 او ته پکې اوس 3 ایډ کړئ نو 2 پلس 1 is equal to 3 په 3 راو چک کې نو په x کې چینج راغی څومره چینج راغی ډیلټا x چینج راغی دا ډیلټا x په x کې چینج راغی نو د دې سره سره چې کله تاسو دا چینج کړئ نو په y کې به خامخا څه چینج راځي ځکه چې y is a function of x y ډیپند کوي په x باندې د x ته یو ویلو لپاره به د y یو ویلو د بل لپاره بل ویلو نو چې x چینج شو x پلس ډیلټا x نو دلته په y کې به هم څه چینج راشي چې y پلس ډیلټا y एग्जांपल नंबर बया तاسو وروسته پته لګي ٹھیک ده نو په دې اباو اکویشن کې ډیلټا x او ډیلټا y چې دا سمال چینجز دي په انډیپندنت ویریبل ډیلټا x په سمال چینجز په انډیپندنت ویریبل کې او ډیلټا y چې دا چینج ان ډیپندنت ویریبل دی ریسپیکټیولی ٹھیک ده دا ډیلټا x چینج ان انډیپندنت ویریبل او ډیلټا y چینج ان ډیپندنت ویریبل کومګه سبټریکټ کو اکویشن نمبر 2 فرام اکویشن نمبر فرست نو کومګه اکویشن نمبر 2 سبټریکټ کو د اکویشن نمبر فرست نه ٹھیک ده د څه بشي چې y پلس ډیلټا y ماینس y کله چې تاسو یو اکویشن د بل اکویشن نه سبټریکشن کوئ نو لیفت په د لیفت نه سبټریکټ کوئ رائټ ته رائټ نه y پلس ډیلټا y ماینس y and f of x پلس ډیلټا x ماینس f of x دلته موږ وګورو دا y د y سره سکی کټ کی په نیکسٹ سټپ کې زموږ سره راځي ډیلټا y is equal to f of x plus delta x minus f of x دا چې کوم ایکسپریشن راغی ایکویشن راغی دا موږ ته ټوټل چینج ان y غي this is total change in y ځکه چې ټوټل چینج ان y f of x plus delta x دا نیکسٹ ویلیو دا کوم آوټپوټ ویلیو دا د y plus delta y دا یو چې دا او دا د اوریجنل چې f of x کوم دی د دې دوه سبټریکشن چوشي ډیلټا y به پاتې شي نو دا زموږ سره اصل کې چینج راغی په y کې چې څومره چینج راغی ټوټل هغه دا دی which is the total change in the y in y means dependent variable ٹھیک ده ټوټل چینج موږ y کې معلوم کو او دا ظاهره خبره ده چې په x کې چې کوم ټوټل چینج هغه ډیلټا x دی نو اوس ایوریج ریټ اف چینج موږ څنګه معلومو هغه موږ د څه معلومو چې ایوریج ریټ اف چینج is equal to total change in y divided by total change in x total change in y divided by total change in x now total change in y is del y divided by delta x which is equal to f of x plus delta x minus f of x divided by delta x that is the total change in y show the total change in x show ٹھیک ده like for example the quantities the y the x دا او the x the value 4 the bar the y value for example 6 دا like for example موږ په دې باندې example وکړو for example the x value چې دا the x value 2 دا یو سیټ کې او the y value چې دا 3 دا بیا په next step کې x کې change راغی the x value for example شو 4 نو په دې کې change راغی 2 او the y value چې دا هغه لاړه چرته هغه لاړه دا سی کو کنه د y ویلیو رااله 5 ته ٹھیک شو دا چینج راغی نو اوس د x نه چې y ته د x ویلیو 2 نه 4 ته کنورټ شو د دې چینج سره راغی نو د دې لپاره ډیلټا x چې کوم چینج دی په ډیلټا x is equal to 4 minus 2 4 minus 2 which is equal to 2 ٹھیک شو او دغه شانتي ډیلټا y چې کوم چینج دی ډیلټا y براشي 5 minus 3 which is also 5 minus 3 which is also 2 نو دا هم 2 رااله ٹھیک شو نو ایوریج ریٹ اف چینج بشي زموږ سره ډیلټا y means total change in y divided by delta x total change in x which is equal to 2 divided by 2 which is equal to 1 نو ایوریج ریٹ اف چینج په دې کې دی 1 دی ریشو 1 دا مطلب په دې کې یو سټیپ چینج راځي په دې کې به یو راځي د کې 1 ډیجټ ته سیوا کې دلته به 1 سیوا کې یا په دې کې 1 یونټ چینج راځي دلته به 1 یونټ چینج راځي ٹھیک ده نو دا اصل کې دا غوښتل ایگزامپل شو دا ډیفینیشن شو نیکسٹ average rate of change نه بیا موضوع instantaneous rate of change ته یا derivative of a function ته دا average rate چې کله موږ total change divide کو په total change and independent variable کې
نو د دې نه زموږ سره راځي ایوریج ریټ اف چینج. اوس انسټنټینیس ریټ اف چینج موږ هغه چینج ته وایو چې کله ته په هر سیکنډ یا د سیکنډ نو موډ کې ټایم نوٹ کې یا کوم ویریبل چې دا غسته دا ویریبل کې سمال چینج ګوري ټینس ټو 0 او په هغه کې بیا د وای چینج ته ګوري چې په وای کې څومره چینج راځي نو هغه ته موږ انسټنټینیس ریټ اف چینج وایو. The definition of the instantaneous rate of change is the small change in dependent variable y when a small change tends to 0 occur in the independent variable x. Independent variable की चिकल tends to 0 change occur शी बिल्कुल small मतलब तकरीबन negligibly द हागे पे बदले की चिपवाई की जब कम change राशि द हागे द्वान उरेश तभी हम वो instantaneous rate of change. और हम द average rate of change ना पान को बोले दरता दिया जाऊँ सर average rate of change is equal to delta y divided by delta x is equal to f of x plus delta x minus f of x divided by delta x. तथा उस तो पता था जिधर average rate of change दे नो कभी कि मुंगा दा डेल्टा x स्मॉल वालो डेर ज्यादा स्मॉल वालो नो स्मॉल पमेस की जगह मुंगा वालो नो मुंगा उच डेल्टा x tends to 0 पदी मुंगा लिमिट अप्लाई कुछ लिमिट डेल्टा x tends to 0 by letting delta x approaches to 0 or tends to 0 and the above equation we will get derivative of the function. It is the instantaneous rate of change. Instantaneous rate of change is equal to limit delta x tends to 0 over del y divided by delta x which is equal to limit delta x tends to 0 over f of x plus delta x minus f of x divided by delta x. नो असल के पर delta y divided by delta x माने मा लिमिट अप्लाई को delta x tends to 0 पर दिस साइड में अप्लाई शी limit delta x tends to 0 over this expression f of x plus delta x minus f of x divided by delta x पर दी में अप्लाई शी ठीक शो दी लिमिट के लिए मुंगा delta x tends to 0 अप्लाई को नो दी तभी हम instantaneous rate of change हुआ या और in simple words derivative हुआ derivative of the function x ठीक दा नो दा जम सर डेरिवेटिव शो डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन जो तक लता सु इंस्टेंटेनियस रेट शो ना अभी हम डिनोट को पस बांधे dy by dx बांधे या पे f डैश ऑफ x बांधे या पे y डैश y प्राइम बांधे ठीक दा नो ना छोड़ दा खबर है दा शो दा एवरेज रेट ऑफ चेंज शो ठीक शो और दा इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज शो इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज असल किसी से द डेरिवेटिव दा मतलब dy by dx डेरिवेटिव मुदा से रिप्रेजेंट को नो फाइनली मुंग बदे वो फंक्शन डेरिवेटिव सम फाइंड को कम ची y is equal to f of x थे और मुंग फाइंड को dy by dx is equal to limit delta x into 0 over f of x plus delta x minus f of x divided by delta x. The definition ताऊ तो स्क्रीन में दिखा रहे हैं स्टेप्स बताई जिधर टूल नमक की फंक्शन मुंग तक ये वनी f of x is equal to something द हागी ना मुंग f of x plus delta x फाइंड को बिया मुंगा f of x मुंग ऑलरेडी की वनी f of x ना f of x plus delta x ना माइनस f of x पति माइनस को बट डेल्टा x पे बिया डिवाइड को ताकि ना बबल एक्सप्रेशन ना पर लास्ट के मुंगा लिमिट डेल्टा x टेंड्स टू 0 पागे बांधे अप्लाई को दा जम सर असल की डेरिवेटिव दा इंशाल्लाह बा नेक्स्ट लेक्चर के बदे माने मुंगा एग्जांपल को ताकि ना बस बिया तास तक क्लियर की होदा डेफिनेशन ताउसन सर याद हो साथे वस्सलाम.